راځو دویمه چې کومه موضوع د مونږ سره په jQuery کې هغه مونږ سره د سلیکټرز دي چې مونږ سره کوم ډول سلیکټرز موجود دي او چې کله مونږ یو الیمنت په ډام کې سلیکټ کوو نو هغه به مونږ څنګه سلیکټ کوو هغه به مونږ ډاټا څنګه راخولو چې کله مونږ راخولو نو هغه به څنګه سلیکټ کوو دا غل په طریقه کار شي نو مخکې راځو ګوره جاوا سکرپټ کې چې کله مونږ په آی ډي باندې سلیکټینګ کوو کله مونږ په کلاس سلیکټینګ کوو کله مونږ په ټیګ سلیکټینګ کوو دا غل په ځان ته میثډز راځو ډاکومنٹ ټارګټ الیمنټس بای آی ډي ډاکومنٹ ټارګټ الیمنټس بای کلاس نیم ډاکومنٹ ټارګټ الیمنټس بای ټیګ دلته څه کوو دلته ډیر سمپل دي لمړی راځو مونږ دا ګورو چې کله مونږ خپل ډاکومنٹ شروع کوو نو د هغه لپاره مونږ دا کوډ لیکو په دې هم خبره وکړه اوس خبره دا ده چې دغه سلیکټر چې مونږ یاد کړه چې دا برخه مونږ د سلیکټر ده دغه سلیکټر مونږ څنګه لیکو نو دغه لپاره به مونږ څه کوو دغه لپاره چې مونږ راځو دلته او مونږ سره د ټارګټینګ لپاره درې اساسي شیان راځي چې یو آی ډي دا یو کلاس او یو ټیګ نیم دا درې اساسي شیان دي ځکه همدغه درې شیان تاسو ډیر استعمالوي لومړی راځو چې کله تاسو سلیکټینګ بای آی ډي کوئ نو څنګه به کوئ نو چې کله تاسو سلیکټینګ بای آی ډي کوئ نو د هغه لپاره به تاسو دغه یو کوډ ولیکئ بس ډالر به واچي قوسونه به واچي ډبل یا سنگل کوټس کې به تاسو د خپل آی ډي نوم لیکئ پوسټر کې به تاسو هاش لیکئ ما تاسو ته jQuery کې چې کله تاسو سلیکټر لیکئ سیم ټو سیم څنګه چې تاسو په CSS کې لیکئ هغه څه بدلته لیکئ نو تاسو سره به دا آی ډي راواخستل شي کله کلاس نوم په واسطه راخله نو تاسو بچیو کې بس ډالر به واچي قوسونه به واچي سنگل یا ډبل کوټس کې به تاسو د کلاس نوم لیکئ او د کلاس نوم نه مخکې به تاسو ډاټ واچوي که تاسو ټیګ نیم باندې دا کار کوئ نو تاسو بچیو کې تاسو به ورته لیکئ ډالر بیا به قوسونه واچي بیا به ډبل کوټس یا سنگل کوټس پاک کې به ټیګ نیم لیکئ بس تاسو په دې باندې سلیکټینګ کولای شئ دا به تاسو آی ډي راواخلي دا به تاسو کلاس نیم راواخلي او دا به تاسو ټیګ راواخلي ایڈوانس سلیکټر ته راځو چې په ایڈوانس سلیکټر کې موږ څه شي اندي په ایڈوانس سلیکټر کې لومړی چې د موږ سره یونیورسل سلیکټر راځي یونیورسل سلیکټر که تاسو د سلیکټ چې ډالر واچي قوسونه واچي ډبل یا سنگل کوټس واچي او بانس کې سٹار ولګوي نو دې ته ویل کېږي یونیورسل سلیکټر او یونیورسل سلیکټر څه کې ستا په دې ډاکومنٹ کې چې سونه الیمنټس دي هر څونه ټیګز شي ټول د ټارګټ کوي په یو واري سونه ټیګز شي دا سٹار چې کله واچوي کنه دا چې تاسو په دې ډاکومنٹ کې سونه الیمنټس وي او سونه ټیګز ټول د یو ځل ټارګټ کوي او ته کولی شي په یو واري په ټول باندې سټایل اپلای کړي دې ته ویل کېږي یونیورسل سلیکټر ما په CSS کې خو ډیټیل سره تشریح کړي بل چې د موږ سره ډیسندنت سلیکټر ورته ویل کېږي دیتا ډیسندنت سلیکټر چې ته ویل کېږي چې تعقیب وار ورپسې دي یویل ته ورشي یویل کې به الای ته ورشي الای کې به ا ته ورشي په ا کې به سپین راواخلي دیتا ډیسندنت سلیکټر وایي نو ګوره موږ ورته سوي موږ ورته چې ته به یویل ته ورشي او په یویل کې دنه به الای ته ورشي همدغه سلیکټینګ موږ په CSS کې هم کوو نو تاسو کولای شئ په jQuery کې هم دا شی وکړئ بس ډایرکټ به دا ولیکئ تاسو دا بس کې دا به ول یویل ته نه وځي او په یویل کې به تاسو ته الای راخلي دریم چې دی تاسو کولای شئ په یو ځل دوه الیمنټ سلیکټ کړئ لکه څنګه چې موږ په CSS کې کوو لومړی هغه الیمنټ راواله چې کلاس پر ABC لګیدل او بیا هغه الیمنټ راواله چې کلاس پر XYZ لګیدل نو دا دوه جدا الیمنټس دي مثال یو موږ سره H1 دی یو موږ سره پاراګراف ده په H1 ABC لګیدل په پاراګراف XYZ نو دواړه به تاسو راخلي او دواړه باندې کولای شئ چې وکي سټایل ولګي او یا تاسو کولای شئ یو ځل د ټیګ نوم په واسطه مختلف ټیګونه انتخاب کړئ مثال ته چې سپین هم راواله سمال هم راواله او پی ټیګ هم راواله او څه چې تکول غواړي هغه تکول شي میثډ کې ولا پاس کې هغه به پیو شي داسې هم کولای شي تاسو کولای شئ په سیوډو کلاسز نه هم استفاده وکړئ دا مې هم خړی ټیل سره په CSS کې تشریح کړي که تاسو په نه پوهیږئ تاسو کولای شئ ورستنی کلاسونه وګورئ CSS کې ما دا تشریح کړي دي نو دا تاسو ته لیکي چې سپین او بیا کالن فرست ټول کې نو دا بس تاسو په دې ټوله صفحه کې لومړی چې کوم سپین راغلی هغه به ټارګټ کړي کته زر سپین راوستي خو چې لومړی کوم سپین وي دا به تاسو هغه ټارګټ کړي کته ټول کې چې سپین لاس نو تاسو په دې ټوله صفحه کې چې آخري کوم سپین وي دا به هغه ټارګټ کړي او بل موږ سره ایون دی او بل موږ سره اورډ دی نو الای ایون مطلب دا مثال الای وی یا موږ سره ټیبل روز وی ټی ډی وی موږ سره نو دا چې کې تاسو دا هغه یا د یا پاراګراف ډیر دی اخستي دا چې د تاسو جفت راخلي دا تاسو تاک راخلي خدای دې چې پدې غلط شي نو سم دا ایون جفت وی دا اورډ تاک دی نو الای نه کاته چې دا ایون ولګي نو تاسو په یو ال کې چې سونه جفت الایز دی هغه ټول به تاسو راخلي اول به پری دویم راخلی دریم پری څلورم راخلی پنځم پری شپږم راخلی او اورډ نه مطلب چې دا وتا ته تاک والا راخلی اول به راخلی دویم به پری دریم راخلی څلورم به پری پنځم راخلی په یو واری راخلی ته کولای شي په باندې کا سټایل لګي کا چینجز راوالي ته کولای شي په راوالي نو دا موږ سره ایڈوانس سلیکټر دی او یوازې دانی دی
یوازې دا نه دي ما تاسو ته وی چې CSS کې څونه سلیکټرز تاسو لري CSS کې موږ ډیر زیات لرو ما ټول تشریح کړي کته CSS وګورئ دا ما ټول تشریح کړي اټریبیوټ سلیکټر لګولای شي adjacent selectors تاسو لګولای شي الته ډیر زیات دي pseudo classes pseudo elements ټول تاسو کولای شئ دلته ولګوي تاسو استفاده وکړئ نو دا موږ سلیکټرز دي او همدغه سلیکټرز باندې موږ پریکټیس کوو چې موږ دینه څنګه کولای شو استفاده وکړو نو راځو خپل ایډیټر ته نو زبر سیو کومه چې لومړی یو فارمټ کریټ کوم نو دا ټول ز ډیلیټ کوم لیکم H3 او په دې کې لیکم چې heading 3 دا مې ولیکم او دې د زور کوم یو ID او ID بیس شوی دا ورته لیکم چې دا موږ سره heading 3 دا H3 مطلب heading 3 شو دلته راځم یو paragraph اخلم او paragraph کې چې دی لاریم لیکم لاریم نو دا زمونږه paragraph شو او تر راځم دې یو کلاس ورکوم کلاس کې ورته لیکم چې دا زمونږه P دا P1 دا یعنی paragraph 1 دی دلته راځم یو UL اخلم UL کې لای اخلم پکې لیکم چې item 1 copy paste comma 2 copy paste comma 3 copy paste comma 4 او copy paste comma 5 خیر ده شپږ به کو 7 به کو او 8 به کو دا مې ولیکم اوس په دې باندې کار کوم بس هډینګ د موږ سره paragraph د UL ده jQuery شروع کوو نو راځو script tags لیکو او په script کې دلته به موږ چیک کوو خپل jQuery سٹارټ کوو نو jQuery سٹارټ لپاره ما تاسو ته چې لمړی به تاسو د علامات چې ډاکومنت بلی کې او ډاکومنت چې کله ریډي شي نو په دې کې به تاسو فنکشن پاس کې نو دا څه وایي د دې کور مطلب دا چې تر هغه صبر وکړه کار مکوه تر څو دا زما ډاکومنت نیوی ریډي شي چې کله ډاکومنت ریډي شي به ته دا کوډ وچلاو نو دا ما تاسو ته چې موږ سلیکټینګ لمړی په ID باندې کوو نو ID باندې څنګه کوو مثال د خبرې ځاخله ملته ELE اخلم یعنی element let ELE element او د لیکم چې سلیکټر او سلیکټر ز ID استعمالوم ID کې H3 لیکم او زه ګورم چې د دې زما څه په کار دی د دې زما مثال د خبرې HTML په کار دی نو دلته HTML ولیکم اوس دا د قتل غواړم نو لیکم چې console.log او console.log یو ټیم چې ماته سوخه ELE وخه نو دا ماته ELE وخه نو راځم سفری لوډ کوم نو موږ سره راغی چې heading 3 نو ELE موږ سره راغی heading 3 په دې باندې موږ هر څه کولای شو ځینې شان دلته تاسو ته لیکم هغه موږ مخکې نور بیا تشریح کې وایو مثال دې زه غواړم CSS سټایل لګوم او تاسو دلته کوشش وکړئ هم دلته ځکه CSS سټایل لګوم نو ګوره ما ټارګټ وکړو کنه چې مثال دا زموږ الیمنت دی صحیح شو او د څه ورکول غواړم زه دې ته غواړم یو سټایل ورکوم نو لیکم چې د دې ډاټ HTML په CSS لیکم CSS کې به تاسو دوه پارامټرز ورکوي لومړی کوم سټایل ورکوي مثال د خبرې وایم چې را دې د کلر ورکول غواړم دویم ویلیو ورکوي کوم کلر وایم چې ریډ ورکا صحیح وکړه سفری لوډ کا کلر چا شو ریډ شو یاره زویم چې نه بیک گراوند کلر ورکوم نو ته بولی چې بیک گراوند کلر کوم کلر ریډ کلر سفری لوډ کا نو تاسو به بیک گراوند کلر ریډ شي ګوره دا چا کمال دی مونږ لومړی سلیکټ کوو پس لاګنه مونږ سټایل لګو ته چې سلیکټینګونه کې ته سټایل نشي لګولې ته به لومړی ډاکومنت پورې ځان رسې د ډاکومنت چې کوم ډام دی په ډام کې چې کوم الیمنټس لومړی به هغه ځان رسې ځان رسول نو ورسره به په هغه باندې چینجز راوستل کته سټایل ورکې کته هغه باندې څه عملیه اجرا کې کته د هغه نه ډیټا راخلې کته په هغه کې ډیټا سیټ کې چې هر څه کې ته به لومړی هغه ځان رسې نو مونږ چې تر ځان ورسو هغه کې مونږ هم HTML ته راوغستو هم پکې بیک گراوند کلر بدل کو هم پکې کلر بدل کړو نو دا مونږ سره سلیکټینګ شو دا مونږ سره د ID په واسطه سلیکټینګ کلاس په واسطه ګورو لیکم let او لیکم چې ELE او ته لیکم چې اوس مونږ ته د کلاس په واسطه راوړل نو کلاس چې اخلو لومړی بچي کو لومړی به مونږ ټکه اچو نو لیکم چې ټکه او کلاس مونږ د P1 په نوم ځکه پاراګراف کې مونږ لیکلو اوس کوټم چې د دې ماته HTML راکوم تاسو وګورئ چې مونږ ته HTML کې چی راځي صفه به زیر لوډ کوم نو ګورئ HTML کې داته لاریم راغی ځکه په دې پاراګراف کې مونږ هم دغه شی لیکل او زه سټایل ورکول غواړم نو د دې HTML په ځای ورته لیکم چې CSS ورکورتا CSS کې چې ورل ورکا ضرورت هم چې را دسیو کا دې تا ورکا بارډر ها بارډر څنګه ورکم بارډر ورکا چې 4 پکسل سالید ریډ دا بارډر ول ورکا راځ سفری لوډ کا نو بارډر پری ولګیږي مونږ سوګړو مونږ د کلاس په واسطه سلیکټینګ وکړو او د سلیکټینګ چې کوم میتھډ دی هغه ډیر سمپل دی بس صرف ډالر واچو قوسونه کې د CSS سلیکټر زولي کنو تاسو را بکار کینو دا موږ سره د کلاس خبره و اوس راځو let ELE کوم ورته او لیکم چې را موږ سره بل شیر واخله هغه ټیګ نوم پده نو زه ته چې ماته پیرا واخله ټیګ نوم می ډایرکټ لیکل ورته هم چې ورکا د تا ورکا CSS ورکا او CSS بوله څور کې CSS به تور لور کې مثال د خبرې بیک گراوند
کلر فکر هم دا شان درکولای شو سو او بیک ګراوند کلر بچي هغه به موږ سره ګرین وي سیو وکړي صفه ول ریلوډ کړو تاسو به ګرین راشي نو دا د ټیګ واسطه سلیکټینګ دی ته کولای شي د ټیګ واسطه شو کې سلیکټینګ وکړي نو دا موږ سره د ټیګ واسطه اډوانس سلیکټر تر راځو اډوانس کې موږ چې وي اډوانس کې موږ وي چې یاره موږ سره یونیورسل سلیکټر دا نو لیټ او لیټ کوټه لیکم چې ال ای او ال کې ورته لیکم چې موږ د چیرې راکا نو سلیکټر خو باخلي کان سلیکټر چې د موږ سره سٹار دی سٹار چې کې سچ ډاټا ټول درکې نو دا به څه کولی کې او ته ولیکې چې ټول زما چې ایمیل پکا دی ګورو چې لاست چې راځي صفه بری لوډ کو نو ټول ډاټا یې دلته درکا او ګوره ډاټا کوم ځای نه راواخسته د هډ نه شروع شو او اخره پورې ټول یې دلته درکا ځکه موږ آل لیکل دي آل کې ټول راغله نو ټول یې دلته درکا اوس سویما اوس ویم دې ټول ته بارډر ورکا سیسس او سیسس کوته مې چې زوګه بارډر ورکا او بارډر بسنګ ورکه بارډر ورکه 2 پکس 3 پکسل سالید او ریډ ټیب بکړي او را به چې صفه بری لوډ کړي نو ګوره ټول ته بارډر ورکا او چې غزاوا او چې شماره HTML جدا واخستو باډي جدا واخستو div جدا واخستو py جدا واخستو څه ایلیمنټس تاسو سره موجود ټول بارډر واخستو یونیورسل سلیکټرز شي کې څونه چې تاسو سره ایلیمنټس په یو صفحه کې موجود هغه ټول داخلي سلیکټ کړئ درلا نو د سٹار په واسطه تاسو کولای شئ ټول سلیکټ کړئ نو دا زموږ د یونیورسل سلیکټر خبره و فرست راځو لاست راځو لټ او لټ لیکم چې ال ای او ال ای کې لیکم چې را د سوکا ماته چې راکا نو دلته لیکم چې را ماته ال ای راکا حکم ال ای فرست ال ای راکا او د فرست ال ای چې به ماته HTML راکا موټوي ماته ال ای راکا ال ای ټیګ دی کنه نو نه هاش علامه ته ضرورت شته نه ډاټ ته ضرورت شته ډایرکټ یو لیکا او د دې مال فرست ال ای راکا سفری لوډ کړلتا سفری لوډ نو فرست ال ای کې تاسو شوی چې را ز پوینه شم داتا چې لیکل .html فرست لای دلته ډالر علامه نشته سیو بیک نه صفه بری لوډ کړئ نو تاسو چې ایټم 1 چې د ستا فرست ال ای دا ایټم 1 چې د ستا فرست ال ای دا زم چې را د سو کماته لاست ال ای راکنو کاپی پیسټ دا به کمنټ کوم بره به وي سم د براشم ټیم چاته ماته لاست ال ای راکنو دی فرست په ځای ورته لاست لیکم سیو میکړو لازم سفری لوډ کوم نو ماته چې ستا لاست ال ای دا ایټم 8 ده نو فرست او لاست ها بل دلته دیتا ورته بل هم سره شته یو چې دا به کاپی پیسټ کوم دا به کمنټ کوم بره به وسم یو موږ سره فرست چایلډ دی یو موږ سره چې فرست چایلډ دی فرست چایلډ او فرست فرق لري خاطر تاسو ما سره کې وي فرست ستا په ټوله صفحه کې ګوري چې کوم یو دی او فرست چایلډ چې دی په دې یو ویل کې دنه لومړی چایلډ ګوري کې د تاسو لور یو ویل راخسي او په هر یو ویل کې تاسو سره ال موجودي کته یوازې فرست لیکو نو دا سلور وړو کې دی چې دی تاسو یوازې لومړنی ال راخلي او کله فرست چایلډ لیکو نو په هر یو ال کې به تاسو لومړی چایلډ راخلي نو فرست چایلډ هم په الحال هم دا ریزلټ راځي که سفر لوډ کوم نو فرست ایټم دل درکې ایټم 1 دل درکې او که چې ته لاست چایلډ لیکم نو لاست چایلډ مطلب دا چې دا اخري چایلډ راکا خدا دا په دې یو ال کې دنه نه ګوري په دې کې دنه او فرست چې هغه په دې ټوله صفحه کې دنه ګوري چې فرست کوم یو دی او لاست کوم یو دی نو دا موږ سره دې خبره شو راځو لټ لیکم ال ای لیکم ال نو وستا ډیزندنت سلیکټر لیکو ډیزندنت سلیکټر به د سی ولیکم چې ته بزراشي مثال خبره او دا 1 چې دا 1 دا په سپین کې واچو وځه سم اوس وتم چې یو ال ته ورشه یو ال کې الای ته ورشه الای کې سپین ته ورشه نو زه بس کوم نو زه ورته وایم چې یاره د سوکا سلیکټر بلیکو ورته وایي چې یو ال ته ورشه الای ته ورشه سپین ته ورشه او بیا سوکا بیا HTML را واخله سیو کړه سفری لوډ 1 راغی سټایل ورکوم CSS کوته وایم چې یاره بیک ګراوند کلر ورکړه او کلر به چی وي هغه به موږ سره ریډ وي نو د 1 بیک ګراوند کلر تاسو سره ریډ شو نو دا ډیزندنت سلیکټر وي په یو واری تاسو درې څلور شیان هم سلیکټ کولای شئ څنګه let ale ورته لیکم چې څوکا سلیکټر کې ورته وایي چیرې د څوکا ماته چې دی ماته هغه آی ډی راواله چې 3 دا یو کامه می واچو هغه کلاس راواله چې هغه p1 دی دا 2 او هغه ټیګ راواله چې هغه سپین دی اوس یې ګوره او د ټول چې او د ټول سټایل سیټ کا نو CSS او CSS کوته هم چې ټول ته کلر ورکو کلر به شي وي کلر چې هغه به موږ سره ریډ وي نو دا مې ولیکو سیو مې کړو او راغله مسافه مې لوډ کړه نو ګوره د دې هم بدل شو د دې هم بدل شو د دې هم بدل شو ځکه ما په یو واری 3 وار ټارګټ کو دا مې آی ډی په واسطه دا مې د کلاس په واسطه دا مې د
ټیګ نوم په واسطه ټارګټ کړو نو په دې طریقه هم تاسو کولای شئ سلیکټینګ وکړئ او هغه استعمال کړئ نو دا خبره بل شی ده بل ایون او اور ترازو نو زه ته وایم چې ارسو لټ ال ای او ته وایم چې څه وکړه سلیکټر کې ته وایم چې زموږ سره کوم الای ده خو په دې کې یوازې ایون راواله ایون مطلب یوازې جفت راواله او جفت چې ورکا جفت چې د سیسس ورکا او سیسس کې ته وایم چې کلر ول ورکا او کلر به چې وي هغه موږ سره بلو وي صاحب کا سفاری لوډ کا نو ګورا دا چې د موږ ایون ګورا غلط شوی هم کنه تاسو هم غوونه کو ایون مطلب تاک ایون می پاس کړه کنه نو ایون مطلب چې تاک دی اول می راوښتو دوی می پرې خوستو درې می راوښتو څلور می پرې خوستو پنځه می راوښتو شپږ می پرې خوستو ګورا تاک راخسته یو درې پنځه سوان تاک راوښتو او کچې دا کاپی پیسټ کوم ټیم چې ماته اورډر حواله زمي اوسم ذهن نه مني چې ایون بل تاک وی فضا خیر اورډر حواله او سفری لوډ کا نو دا ګورا د پرې خوستو دې مې راوښتو درې پرې خوستو څلور مې راوښتو پنځه مې پرې خوستو شپږ مې راوښتو نو دې ته ویل کیږي اوټ او ایون خبره دې ته ویل کیږي اډوانس سلیکټر نو پس لدې تاسو زده کړئ تاسو کولای شئ jQuery کې هارډ او سلیکټر استعمال کړئ او دغه په واسطه چې تاسو کوم الیمنټس یې هغه سلیکټ کړئ او بیا په هغه باندې تاسو کار وکړئ او مخکې لاړ شئ